څنګه خپلای د قران رب را لګلې د قران برکت کړه حاصل چا چې منلې د قران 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 څنګه خپلای د قران رب را لګلې د قران برکت کړه حاصل چا چې منلې د قران قرآن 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 الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم سورة الجمعة دا مدني سورة دي بترتيب دي نزول كي يوصل لسم سورة دي أو بترتيب دي قرآن الكريم كي دوش بيتم سورة دي اتشتم اسپارا كي واقع دي د دې صورت ربط د مخکې صورت صف سره علما او داسې خودلې دی چې په هغه صورت کې د یهودو زیغ او د هغې د زړونو کوګوالی او دارنګې د هوا او د خواهش پسې تګ او د موسی علیه السلام ته د اذیت رابطه چې هغه ته تکلیفونه ورکول عیسی علیه السلام د قتلولو اراده کړې وه د هغې دغه کجرویانی او دغه رنګې د دې دغه زیغ داغه ته اشاره وکړه نو دې صورت کې داغه زیغ اثر چې دی هغه ذکر کوي چې هغه سړي د الله په کتاب باندې عمل ونک نو دې صورت کې ذکر د اثر د زیغ دی دوی موجودات چې الته ترغیب او جهاد ته نو دې صورت کې زجر دی مانعینو د جهاد ته شغه جهاد نه کوي د صورت اساسي موضوع او دعوا رد دی په غدری او دعوا د يهوديانو چې دې د ځان د پاره پاغي کې تخصیص غنه پای باندې برد وکي او سره سره د شرک په علم او تصرف دی او دارنګي په صورت کې تقریبا د دې شرک په علم او تصرف د رد کولو د پاره نه اسماء الحسنا ذکر شوی خلاصه د صورت مقصد دا دی چې اول به توحید ذکر کی یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض او اسماء صفات په پاغي باندې دلایل وی بیا به صداقت د رسول صلی الله علیه وسلم په درې آیتونو کې ذکر کی او بیا رد به وکړي د یهودو په درې واړو دعوو باندې اوله دعوه د یهودو هغې فخر کوو چې موږ علما یو او تاسې امیان استئ د پنځم آیات کې جواب ورکړ چې دغه علم هیڅ فایده نه لري بې علمه علم دی او بې علمه علم مثال د خر دی چې په خر باندې کتابونه باري او دویم رد دی په دویمه دعوه د دوی باندې هغې پسې چې موږ د الله اولیا یو نو هغې ته په درې آیتونو کې رد پرې وشو او د مباهلې دعوت به ورکړي درېیمه دعوه دا وه چې مونږ فخر کوو په دې باندې چې زمونږ یو مثبت نو د هغې جواب په عظمت د ورځې د جمعې سره ذکر کیږي او بیا ترغیب دی حلال کسب ته بسم الله الرحمن الرحیم یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض پاکی بیان ای الله لرا د هر عیب او نقصان او د ارنګ د هر عجز او د شرک نه هغه څه چې په اسمانونو کې دی او په ځمکه کې دی سورت سب کې ویلو سبح لله دلته ویلو سبح هلته ماضی او دلته مضارع دلالت په استمرار او دوام کوي الله لرا پاکی بیان ای همیش دا کائنات د الله په پاکی باندې دلیل دی چې الله د هر عیب او نقصان نه پاک دی دلته د توحید نه تعبیر په تسبیح سره وک تسبیح کی خاص اشاره د خبره ته چې الله تعالی ملک دی او دا مخلوق دا غره رعیت دی د دې امت
او در رعیت د اصلاح د پاره آخري رسول را اولیګم ذکر ورپسې ور آل ملک الله بادشاہ دی الله بادشاہ دی او دا مخلوق د رعیت دی د دې وجنه هغه فیصله دا وکړه چې آخري پیغمبري امیینو کې را اولیګم القدوس ډیر زیات پاک دی قدوس مبالغه ده په پاکوالی کې یعنی په هغه باندې اعتراض نشته دی څوک به اعتراض نشي کولی چې د بې علمه علماو مثال د حمار سره ورکړی دی قدوس دی څوک به اعتراض نشي کولی او د ظلم نه پاک دی د زیتی نه پاک دی العزیز زورور ذات دی د چانه نه یریږي حکیم په هر کار کې د حکمت دی د دې کارونه د حکمت نه خالی نه هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين بس بدي آيات كريمة كي التوحيد ذكر كولنا نستا صداقة الرسول صلى الله عليه وسلم ذكر كي إشارة ده چه تسبيح ده إنسانان والله على رب طريقة ده رسول صلى الله عليه وسلم ده طريقة بانده عملو كي تسبيح صلى الله عبادت بندگي اغه دی رسول په طریقه او هو الذي الله غزا د باث فی الامین رسولا چرا لګله دی په امیانو کې رسول عرب تب امین یهود ویلا امیون امی جره دا منصوب دی هغه چاته ویل کیږي چې هغه لستل او لیکل نشي کوله او دغه رنګ دی آسمانی کتاب ته نه راغله نو دا ټول عرب چې دا امیین نو دیو جن الله رسول آخری په دوی کې راولې ده د وجه د دینه چې دا خپل عرب امیین دې ته دعوت دې ته ضرورت زکه دا غي نسب عجمو کې د ټول نسبونو نه اوچتو بیا په قریش په غي کې اوچتو به بنی هاشم په قریشو کې الله په دوی کې رسول راولې مين هم د دې د جنس نه د دې د جنس نه معنا بشر دی یو لحاظ سره بشریت د دې یو بل لحاظ سره دا رسول دی بشریت نبی انکار نه کیدا کفر الله رسول الله ولی دوی ته د جنس نه رسالت هدف او مقصد څه دی اول دا چې په عربو کې راولېګو فل امین ولزکا لانهم احد الناس ازعنا د دوی ذهن ډیر خو او دارنګ فطرت صفائی وا او فصیح او بلیغ خلق یتلو علیهم آیاتهم د رسالت هدف او مقصد څه دی لولی په دوی باندې آیاتونه د الله چه قرآن کریم دی سره دی دینا چی آغا امیو دی کل سلین شو کولی خدا اللہ قرآن با دوی بیانو دا اللہ کتاب جبرئیل علیہ السلام راوڑو دتی بیانو دا با دی خلکو تا بیانو یتلو علیم آیاتی ویوزکی مودارنگی دی پاکی تزکیه سمانا یعنی تزکیه دا دی دا اعمالو دا اخلاقو کئیم طریقه و تخی دا اعمالو دا اخلاقو چی پکم طریقه باندی تاسو عبادتو کئی تزکیتو عملهم و اخلاقهم دا اعمال و اوقات خی داغی اندازه خی داغی کیفیت و هیئت خی نو دا عمل کولو او دا عمل دا خودلو طریقی تا دعوت و تعلیم ویلے کی نو دیو جنا تزکیه پا منز دعوت و تعلیم کی راولا ویزکیهم دی تزکیه کی تزکیه پا سشتر کی ویعلمهم الكتاب والحکم دیتا تعلیم او خودنه کی دی کتاب چه قرآن دی او حکمت اغا تفسیر دی قرآن احادیث داد نبی صلی اللہ علیہ وسلم در رسالت مقصد و این کانو من قبل لفی ضلال مبین او یقینن و این کانو اگر چیو دا عرب من قبل مخید نزول دی قرآن او دراتلو دی پیغمبرنا لفی ضلال مبین پخکارا بیلار توب کی بیلکل بجہالت کیو بجہالت پا زمانہ کیو وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين دا صريح دليل ليش بغير دي إيمان وتعبد داري دا رسول صلى الله عليه وسلم آسي جوان دا گمراهي جوان دي أو دا هاري گمراهي و ضلالتنا دا نجات زريعا صرف تعبد داري دا قرآن و سنت كغواري چه ستا زندگي جوڑش دا گمراهي نوزي بس علاج قرآن و سنت كيو گورا وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم دا وآخرين عطب کا مخی امیونو بانے اللہ امیونو کم رسول رالی گلے دے و آخرین و فی آخرین من الامیین دو تفسیر او رستنی دو دی امیونو نا چلاو سپوری دی سرنی دی ملاو شوی لما الحقو بهم چدین رست رازی
نو بیا مراد د دین هغه کسان دي چې صحابه نور سره اغلی رضی الله عنهم بیا غی کی ټول هغه کسان شامل لی چې اسلام کې داخليږي تر ورځې قیامت پورې. دا تفسیر مجاهد کړي او ابن جریر دی ته غوره ویلي. الله امیانو کې رسول راولېګ و اخرین او دارنګ نور د دین اورس چې کوم را راو اني چې لا دی پسې وسی په واست شوینې دي لم ما الحق بهم. مراد به د دین تمام مؤمنان شي کې عربي او کې عجم چې د صحابه کرامو نه وروسته راغلي تابعین او تبع تابعین او نور مؤمنان تر قیامت. یا مراد د آخرین نه عجمیان دي چې کوم ایمان راوړل په رسول سره سمبالې تر قیامت پورې. دارنګې دا رسول له امیینو ته آخرین او نورو قومونو ته دا رسول دی چې کوم تر اوسه پورې لا راغلي نه دي تا روز قیامت. لما الحقو بهم د یو معنا دا ده چې دی د صحابه و زمانې نه وروسته به راځي اوس لا دې وخت کې نشته. دویم معنا دا ده چې دی لما الحقو بهم دی ته نشي رسېدلی په کرامت او فضیلت او مرتبه کې. نو په دې کې اشاره ده که یو تابعي د صحابي شاګرد د ډېر علم او تقوا والای خو د یو ادنا صحابي مرتبې ته نشي رسېدلی. لکه څنګه چې حسن بصیر رحمت الله علیه نه نقل دي هغه نه چا پوښتنه وکړه چې عمر بن عبدالعزیز به بهتري که معاویه رضی الله عنه. نو هغه ورته وویل چې د معاویه رضی الله تعالی عنه د اس په پوزه کې چې کوم ګرد د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملګرتوب کې لګېدلی دی هغه د عمر بن عبدالعزیز نه غوره دی ځکه هغه صحابي دی هغې سترګو د رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدلی دی. نو بیا دا معنا هم شوې ده علماو کړې لما الحقو بهم و آخرین منهم د نورو دپاره هم دا پیغمبر دی نور خلک وروسته د دوی نه چې دي چې لا تر اوسه دوی سره نه دي یو ځای شوي یعنی دوی ته نه شي رسېدلی په فضیلت کې یا دوی سره نه دي یو ځای شوي په زمانه کې. وهو العزیز الحکیم دا الله زورور دی پر کار باندې چې وغواړي او هر کار کې حکمت دی. علما لیکي آیات کې ګوره معجزه هم شته د معجزاتو د پیغمبر اسلام نه چې هغه د غیب نه خبر ورکړی دا هغه امتونو چې هغه عرب دی او که غیر عرب دی اسلام کې نو داخل شي وروسته داخلیږي. او دا به فتوحات د مسلمانانو په دې دلیل شو چې ډېرو عجمو دا دین ورسېده حتی د هغې لغت عربي لغت باندې بدل شو یو امت جوړ شو. وإن هذه امتکم امتا واحد ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء والله ذو الفضل العظیم. اوس په دې کې رد کوي په یهودو. یهود هم په دې باندې خپه و چې څنګه آخري پیغمبر عربو کې راغی دی وجنې هم نه مانه ایمان یې پرې را نه وړو ځکه هغوی ویله چې رسالت فقط په مونږ پورې خاص دی آخري پیغمبر به مونږ کې راځي. الله وی ذالکه کې اشاره د بعثت د رسول صلی الله علیه وسلم ته په امیینو کې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم بعثت او را لېږل په دې عربو کې دا د الله فضل دی والله ورکوي خپل فضل لره چې هله چې وغواړي. یا ذالکه کې اشاره مطلق وحی او نبوت ته وکړه دا نبوت او وحید الله فضل دی والله ورکوي چاله چې وغواړي په دې کې د چا دخل نشته او نه دې کې د چا واک اختیار شته. والله ذو الفضل العظیم الله ذو لوی فضل خاون دی. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. د آیات کریمه کې د صداقت د رسول صلی الله علیه وسلم نه وروسته الله رټنه ورکوي منکرینو ته د دې رسول نه چې هغه یهود دي او په زمین کې رد دی د دوی د اولې دعوې د یهودیانو. دوی به ویلی چې تاسو امیین یستئ او موږ علما او اهل کتاب یو ښه نو موږ تاسو نه غوره یو او په موږ لازم نه دي چې دا امی رسول باندې موږ ایمان راوړو دا زموږ دپاره نه دی راغلی. نو په آیات کې رد پې کوي چې دا ستا علم خاص بې عمله علم دی او د بې عمله عالم مثال د خر دی د خر غوره والی به په تا باندې څنګه پشي ستا مثال خو د خر دی. مثل الذين حملوا التوراة مثال دغه کسانو چې هغې ته سپارل شوي وه ذمواري د تورات. حملوا التوراة څه معنا سپارل شوي وه ته ذمواري د ساتنې د تورات او د رسولو د تورات او په هغې باندې د عمل کولو دا وعدې ته اخیستی شوي که نه مخکې تیر شو چې د الله کتاب باندې به تاسو عمل کوي. فنبذوا کتاب الله وراء ظهورهم د الله کتاب یې شاته وغورځو ثم لم يحملوها هغه ذمواري پوره نه کړه او په هغې باندې عمل ونه کړ. نو مثال د داسې کسانو څه دی که مثل الحمار په شان د خر دی
يحملوا اسفار هذا سيخرج باغبان اسفاري وكتابنا باري خرب هذا كتاب النسف يا دواخلي اسي بيستر استومانه دي بس ندارنگی بی علم عالم په خپل علم باندې ستړی ستومانه الله به دې پوښتنه کوي نور څه فایده خورته نشته نه دنیا کې او نه آخرت کې بلکې اکثر داسې عالم چې بې عمل هغه زدي او حسدي د علماو حق فرستو سره زده او حسد کوي هغې ته مشکلات پیدا کوي په لاره د دعوت کې امیانو ته شبهې پیدا کوي چې را ولا دا نوي مولیان دي او نوي خبرې دي او نوي طریقې راوړي بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله ډیر بد مثال دی دا چا چاغي نسبت د دروغ کوي د الله آیاتونو ته ان الله آیاتونه هغه باندې عمل نه کوي هغه شاته غورځولي نو دا تکذیب شو دارنګ دی تکذیب د الله آیاتونو دا کو چې نبی رسول الله سلام نه منه قران نه منه او دا خبره کوله چې تورات کې د صفاتونه نشته علامه ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ په اعلام الموقعین کې د دې آیات په تفسیر کې دا ویلي دي چې دا آیات غره په عموم باندې حمل ده د دې امت به علم علما او تم شامل له ښه چې ډیر لا به د علم کوي خو عمل پکې نه چې ګوري عمل نه کوي دا رنګ هغه چا تم شامل له چې حفظ د قران کړي دي ختمونه به کوي خوراکونه به کوي تدبر او سوچ او فکر پاږي کې نه کوي داغه تابیداری نه کوي پاغه باندې پیسری نه کوي او نه په مطلب ځام پوي نو به اسم مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله دا مثال فاصل کې د مکذبینو د کتاب الله د پاره دی او خاص کر داغه چا د پاره چې غیر تورات کې آیاتونه پټول د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفاتونه پټول دارنګ د الله قران کې رد د شرک دی او اثبات د توحید دی نه بیانې کتمان کې تلبیس کوي والله لا يهدي القوم الظالمين الله تعالى توفيق د سميلار نور کې هغه شاته چې هغه ظالماني ظلم څه شي غلطه فیصله کوي وزد شي په مغیر مکان کې کول د الله آیاتونه حمل کوي په مسلمانانو باندې د الله د کتاب تفسیر په غلطه کوي قل يا ايها الذين هادوا ان زعمتم انكم اولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت ان كنتم صادقين ولا يتمنونه ابدا بما قدمت ايديهم والله عليم بالظالمين اس بدی ایتونه ګرد دی دی پاغه دویمه دعوا دی په ویل تاسو زمون بدی ولی بیانوي ولی زمون مثال اخره سره ورکوي مون خد الله اولیاء او دوستانی من دا الله ابنائی نحن ابناء الله واحبته من دا الله زامن یو دا الله محبوب یو نو الله وی جواب ورکی قل یا ایو الذین آدو ارتوی و ای یهودیانو ان زعمتم کتاسو رشتی است یو پا دی خبر اکی انکو مولی آولی اللہ چه تاسو دا الله اولی است من دون الناس سوا دنور خلقنا ان زعمتم کتاسو دا دعوه کوي په دې دعوه کې رښتینې استي چې تاسو د الله اولیا سید الله دوستان استي من دون الناس سوا د نورو خلقونه نو بیا دې دنیا کې څه کوي دې ذلت کې وخت تیروي فتمنوا الموت ان كنتم صادقين نو غواړي مرګ چې تاسو رښتینې استي د مرګ پر راتلو سره الله له ورشي یا فتمنوا الموت کې مباهله ده لکه ابن کثیر وایي راځي چې دعا د مرغ غواړو په هغه چا باندې چې هغه دروغجني په دواړو فرقې نه کوي ابن قیم په بدایو تفسیر کې ذکر کوي چې په سورتی بقره کې مباهله د یهودیانو سره او په سورتی آل عمران کې مباهله د نصارو سره او په سورتی مریم کې مباهله د مشرکانو عوامو سره مباهله دې ته ویل کېږي چې دواړه فرقې دا وایي چې زه په حق یم او هغه وایي زه په حق یم نو میدان ته وزي وای چې الله په دې دواړو کې کومه یوه ډله په باطلې نو په هغې باندې مر راولي نو صحیح ده که تاسو دا ویوئ چې مونږ د الله اولیا یو نور خلک نه دي بس نو دوه معنې یو هم مرګ غواړئ چې الله له ورشئ دنیا کې څه کوئ په دې ذلت کې او یا راځئ چې مباهله وکړو ولا یتمنونه ابدا بما قدمت ایدیهم او هیڅکله نه غواړي دوی مرګ ابدا همیش دې چې ته مرغ غواړي ولې بما قدمت ایدیهم په سبب دا هغه بدو عملونو چې د دې لاسونو لیږلي دي مخکې دوی په دې پوهېږي چې زموږ جهنم ځای دی خو دا دروغ وایي مخکې ویلو لتجدن اشد الناس دا خو د ژوند ډېر مینان دي
او دلته ولا يتمنون ابدا بما قدمت ايديهم سوره بقره کې وته ویلو قل ان كانت لكم الدار الاخره عند الله خالصه من دون الناس فتمنوا الموت تاسو لپاره جنت خالصي د نور خلقنا علاوه نبی امر غواړي تاسو عمر نه یریږئ کنه نه دروژن است ولا يتمنون ابدا بما قدمت ايديهم نه غواړي دوی مرګ هېڅکله په وجه د هغه عملونو چې دوی مخکې لیږلي دي د دې لاسونو باندې شوي دي دوی ته ښه پته ده چې زموږ ځای جهنم دی ولاکه خلاص شو داسې خلکو ته دوکه ورکوي دنیا کې چېره بس موږ اولیاء الله والله علیم بالظالمین الله په ظالمانو ښه پوهېږي مخکې ویل والله لا یهدی القوم الظالمین دلته والله علیم بالظالمین الله توفیق د سمې لارې نه کوي والله په خبر دی پوهېږي د دې په عملونو سزا به ورکوي قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم ثم تردون الى عالم الغيب والشهاده فينبئكم بما كنتم تعملون بس بدي تخويف قل ان الموت الذي ورتو يقينا هغمر تفرون منه جتاسد اغين تختين يريغي جتاسي بخلو غواري الذي وجنا كجت مر راشخ بي الله سزا دركي تفرون منه ما نادى ان غواري دين تختي نتسوي خلاص بشي تفرون منه مراد فرار نه مر هغه دار چې تاسو مر نه غواړی او د دینه تیښته کوي فإنه ملاقيكم نوابه تاسو لمخ کې مخله درځیم ته به تختی هغه بده ته مخامخ راځي رزق چې دی دیب سی به ته ګرځي ښه چې د چې رزق حواله یې هلته بځي هغه به خوري الله به دې هلته کار پیدا کوي او مر چې دی هغه تا پسې ګرځي د دواړو مسله خلاصه شوې ده مرگ پخپلا نیٹا دے اور رزق قملی کل شوے دے نو خلق ایسی بیسی بس افغانستان نتختی ہوئی دی کہ مرگ دیکھا او یادل تا بس اقتصاد خراب دے الگ اقتصاد سی شے دے ستا رزق دے اللہ لکلے دے اپا منڈ ترلو بانی نزیتی گی جسا اللہ دے تلیکل یا با دے ترسی گی او دے مرگ نتختی جدل تا آمن نشتا نو بس تا سمندر کی دے میانو خوراک شیست مرگ نو خونشی تختی دے اللہ وی فإنه ملاقيكم اب تاسو سره ملاقات بد سره کې غاړه به غاړه کېږي بر سره ثم تردون الى عالم الغيب والشهاده به به تاسو واپس کېږي هغه چاته چې هغه پوی دی په پټو ښکاره او باندې حساب او کتاب دپاره فينبئكم بما كنتم تعملون نو هغه به بیا خبر درکې تاسو ته ستاسو د هغه کړنو چې تاسو دنیا کې کړي دي چې دا ښه دي که بد دي ځکه الله د هر چا سره حساب او کتاب کوي الله مونږ سره آسان حساب کتابو کې نن دنیا کې عمل ته وګور الله هغه وخت به تاسو سره عمل حساب کتاب کې نن عمل کول وخت سره حساب کتاب نشته ال تبع حساب کتاب د عمل وخت نشته یا ایها الذين امنوا اذا نودي للصلاه من يوم الجمعه فاسعوا الى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون اس بدی آیات کریمه کې درېمه دعوه د يهود وغرد کوي دی ودا دعوه کوله چې زمونږ د پاره د خالی ورځ د تعظیم خاص شوه ده د دې تعظیم وکي نو جواب دادی چې نه زمونږ د پاره خالی ورځ د تعظیم نه بلکې د جمعې ورځ ده چې الله مونږ له انتخاب کړی ده د خالی ورځ خو تاسو ځان خپل انتخاب کړو به هم پاغي باندې عمل مونږ کو لکه سورت نحل کې هغې ته اشاره شوې او دارنګ آیات کریمه کې د جمعې مانځه اهمیت او فضیلت او د هغې بعض احکامو ته اشاره کوي یا ایها الذین آمنوا اید ایمان والاو اذا نودی للصلاة کله چې اذان وشي د پاره د مانځه من یوم الجمعة د جمعې د ورځې اذا نودی للصلاة د دې ندا نه مراد اذان دی شرعي ندا چې هغه اذان دی او دا اذان اله کیږي چې کله خطیب منبر باندې کینی د نبی صلی الله علیه وسلم په زمانه کې او د ابو بکر صدیق او د عمر رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې فقط دا یو اذان د جمعې پر ورځ باندې کېده چې کله به خطیب منبر باندې کیناست حدیث د ابو داود کې دی چې دا اذان به بیا دروازې د جمعات کې کېده بیا د عثمان رضی الله عنہ په زمانه کې چې کله خلک زیات شو نو د دې اذان نه مخکې یو بل اذان د خلکو د خبرولو د په آرام د زورا مقام کې دی کور په سر کې ده بیا هشام ابن عبدالملک په زمانه کې دا اذان به مسجد ته راغی مسجد نه به کېده دا اذان نه هدف دا دی چې خلک خبر شي مانځه ته ځان تیار کړي نن څوک مانځه ته ځان تیارې ښه
په کور کې ناسي ناسي بس خطبه غم سره نشته ډوډۍ به اوخري پیاز میاز به اوخري خب په بوی ککړ شي بیا بر رواني جمعیت نکله چې اذان وشي فسعوا الى ذکر الله فسعوا سعی خو اصل کې لغت کې منډې ته وایي او د منډو وهل خو مانځه ته منې دي جمعې ته حدیث د بخاری دی چې کله تاسو مانځه ته ځئ نو په آرام سره ځئ علیکم بالسکینه والوقار نو دلته د فسعوا معنا څه ده علما لیکي د فسعوا معنا د اذان فارغه کوي کوشش وکړي اهتمام وکړي ځان تیار کړي حسن بصری رحمت الله علیه نه چا پوښتنه وکړه چې سعی څه معنا هغه ویل سعی بالقلب والنیه نو فسعوا کې هغه اعمالو ته اشاره ده چې کوم د جمعې د مانځه د مخکې کیږي کوم چې په احادیثو صحیحو کې ثابت دي لکه د جمعې لپاره غسل کول خوشبوئی لګول مسواک وهل دارنګې پاکې جامې اغوستل مخکې مخکې جماعت ته تلل امام ته نږدې کیناستل او خطبه اورېدل دا ټول فسعوا الی ذکر الله کې راځي ځکه ذکر الله نه مراد علما وایي خطبه ده او دارنګې مونځ نو دې نه پوهېږي چې د جمعې په ورځ باندې دغه دوه رکاته ولې دی دوه رکاته مونځ کېږي که نه د هغه نورو دوه رکاتو چې په نورو وختونو کېږي د هغې ځای خطبې نیولی دی نو د خطبې لازمي دی اورېدل چې ته به ځي او هغه به اوري بلکې د جمعې په ورځ باندې به وختي وختي مانځل ځي فسعوا الی ذکر الله وزر البیع خرڅول پرېږدی یعنی خرڅول او اغستل دواړه منه دي چې کله اذان وشي او مراد د دې نه عام هغه شغل هم دی هغه کار چې انسان د خطبې د اورېدو نه منې کوي د خطبې د اورېدلو نه دی بندوي دا ټول په دې کې شامل دي لکه یو سړی بس په ماموریت کې ناست یا زمیندار په زمینداری کې دی یا دکاندار په تجارت کې دی دا ټول په دې کې راځي هر هغه څه چې تا د خطبې نه منع کوي بس هغه پرېږده او بیع ذکر کړه چې اکثر خلک د جمعې په ورځ باندې رخصتي نو ځي خرڅول او اغوستل له بازار لځي نو په هغې باندې څه مصروف شي یا د دې بانډو او د لرو ځایونو خلک د جمعې په ورځ باندې ښار له راځي نو چې ښار له راشي په سوداګانو مصروف شي څه مونځ ته لاړ شي نو ځکه دا خاص ذکر کړه چې وزر البیع او بیع وویله شراء یې ونه ویله ځکه چې خرڅول ختم شو نو اغوستل هم ختم شي که نه چې سړی شی نه خرڅوي نو څوک بیا واخلي ذلکم خیر لکم الله وایي دا زه چې څه ویم دا ستاسو د پاره غوره دي چې په دې عمل وکړئ چې د جمعې مانځه ته وختي وختي راشي ځان تیار کړي او دارنګې ذکر او خطبه واورئ ځان مصروفه نه کړي په کارونو باندې چې تا د خطبې نه مصروفه کړي دا غوره کار دی که ته پوهېږي سوچ پرې وکړي نو دې وجې نه د جمعې د آدابو نه دادي مسلمانانو باندې لازم چې د جمعې به خاص اهتمام کوي د دې خاص فضیلتونه ذکر دي د یوې جمعې نه تر بلې جمعې پورې الله په منځ کې واړه ګناهونه بخښي دارنګې مسلسل چې څوک د جمعې منبی عذر پرېږدي نو منافقت زړه کې پیدا کی د جمعې د ورځې اهمیت د مسلمان په زړه کې بدایي د دې لپاره به ځان تیاری غسل به کوي ځان به صفا کوي نو کام به اخلي عطر به لګوي او دارنګې مسواک به استعمالوي پاکې جامې به اخلي وختي وختي به ځي جومات ته نوافل به کوي کوي تر څو چې امام خطبه شروع کړي بیا به هغه خطبه کې خبرې نه کوي دارنګې ځان به په بل شي نه مصروفوي نو وعده دا ده د نبی علیه الصلوۃ والسلام نه خوانه چې الله به درته د بلې جمعې پورې ټول ګناهونه معاف کوي واړه دونه فضیلت پکې دی نایي سره اشاره وکړه دې ته چې ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون فاذا قضیت الصلاة فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل الله واذکروا الله کثیرا لعلکم تفلحون اوس دې باندې خاص یو عمل ته یو فرق ته اشاره کوي په مینځ د احترام د ورځ د جمعې کې زمونږ په دین کې او په مابین د احترام د سبت د خالی ورځ د یهودو خالی ورځ کې په یهودو باندې ټول دنیاوي کارونه حرام وو زمونږ په دین کې وروسته د مانځه نه د جمعې بس هر څه جایز دي تجارت او دارنګې د رزق طلبول فاذا قضیت الصلاة کله چې مونځ خلاص شي د جمعې فانتشروا فی الارض نو ځئ خواره شئ د الله په ځمکه کې وابتغوا من فضل الله او د الله فضل وغواړئ ولټوي د الله فضل یعنی زی تجارت وکي به خوخه ستاره تجارت کې او عبادت کې او دارنګې ضرور مسلمان پښتنه کې بد الله فضل الله ټول ته شامل دي واذكر الله كثيرا لعلكم تفلحون الله همیشه یاد وي تاسو به کامیاب شئ واذكر الله كثيرا کې مراد دا چی
هیڅ وخت د الله یاداش د زړه نه مو باسه غافل کیږم. دارنګ یو ذکر الله کی اشاره داره چې جمعه منځ وکړو د مازیګر منځ سوچ کوا ځکه دا ډیر بهتر وخت دی. په دې اعمالو سره ستا کامیابی الله نصیب کوي کامیابی درکوي نو ځکه ویل لعلکم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. بس بدي كي ديو خاص عمل پاساس باندي صحابو کرامو ته زور نه ورکي چې نبی رسول الله صلوات والسلام نو خطبه په وخت کې د تجارت سامان په څیر خوارشي وو. حدیث کی راضی یو قافله راغلی و په دې حالت کې مدینه کې اقتصادی مشکلات نو د قافلې د راتلو په خبر سره صحابه وتل چې څه واخلي. دولس کسان یې کې سار شي جمعات کې نو صحابو ته یو قسم زورنه ورکې چې دا کار باندې کوي. و ازار او تجارت ان کله چې دی ویني تجارت او لهون یا کوم ساتيري د دنیا کار ان فضو الی عادی غیب سی وزی وترکوک قائم او تعریدی ولال په خطبه باندې آیات دلیل له بدی باندې شه خطبه د جمعه په ولال قل ما عند الله خیر من الله ومن التجاره ورته یو چې الله سره دې کوم اجر او ثواب او ردل د خطبه او دارنګ په جمع سره د منځ کولو یا غرزق چې په شرعي طریقه باندې حاصل شي هغه غوره دی. من الله وی دعا بسیاتنا ومن التجارت یو دا تجارتنا والله خیر الرازقین اللہ بہترین رزق ورکو ان کے بدی کی اشارہ دا چھ روزی پہ اختیار دا اللہ کے دا کداغت تاعت سر اینو بدی بارے با انسان تا اللہ غور روزی ورکی بل دا دے چھ دا روزی او دا رزق طلب اولو پہوچا باندی دا اللہ بندگی مپری دا تا تا اللہ وقت در کرے دا جمع ماندن رستار سچکے او دارنگی بدی آیات کی اشارہ دے دیتا چی جماعت در جمع دمانزو در پارا شرط دے چی بجمع بانی بدا منسکے که جمع سرنے بیا بدا ماسفخیم منسکے بس. او دارنگی اشارہ دا او ریدولو در خطبی تا لازمان چی خطبہ باوری تخت بانا در خطبی نا او ندا چی کور کناسی خطبہ ناوری در جمع در ورزی اہمیت باید مسلمان پر زرکی موجود بدی بانی پوشی جدا سبر مهم ورز زمان بارا بدی که سبر اہمیت دے. نن سبا مسلمانان د دینه غافل دي بے خبر دي اهتمام د جمع جمعات سره نشته د جمعې ورځې نشته نزدکه د ذلتونو سره مخ دي. الله دې زمون په حال رحم وکړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی و صحبه اجمعین. معجزه د ټول جهان ته هر منکر ته ابتلا دا د نن عسل خبره پکې شمیله پخوا معجزه د ټول جهان ته هر منکر ته ابتلا دا د نن عسل خبره پکې شمیله پخوا دا د نن عسل خبره پکې شمیله پخوا.